اتفاق داسې شو چې د بره نه یو تیګه راوښویده او د غار په دې خوله د پاسه چسپان شو، د غار خوله یې بنده کړه. درې واړه په دې غار کې حیران او پریشان پاتې شو چې خدای اوسوک لار بنده شو، غټه تیګه ده، نه خو مونږ څوک آواز اوري، نه مونږ سره څه شته چې غار کې پسوړه وباسو، نه اوښکې شو، نه تیګه لرکولی شو. لارم بنده شوه، هوام بنده شوه، رڼام بنده شوه، تیارم ده، او دا اکسیجن د انسان چې دا کومه هوا اخلي دا اکسیجن خو څه وخته پورې کار کوي، خو چې دا بار بار سړی اکسیجن هم ختمیږي نه به څه کېږي. یو کس پکې هوښیار و، هغه ویل لکه داسې کار دی چې الله په نیک عمل خوشحالیږي، لکه تاسو ته چې دا د څلورو پنځو جمعو نه ده لګیا، الله په نیک عمل خوشحالیږي. زه راځه ګورو په دې زندګۍ کې بچته مونږ یو یو کس خود څه نیک عمل کړی کنه، ابا خدای ته ور مخ کړو چې خدای ما دا عمل کړی دا باندې رحم وکړه، دلته بل هیڅ نه پکارېږي بے دا عمل صالح نہ دا نیک عمل نہ. واقعی کی سڑی مکمل دنیا کی خوبزز وی دے پلار دے منڈا ترڑا بہوے وچے کم زی دا اڑخ دا لگے دو دے، یا دا قیامت میدان دے، یا سویرات پل دے، او یا جنت دوزخ دی، ال تر بے دا نیک عمل نہ بلشی نہ پکارے گی. دام دی غریبانانو باندے مرگ را گئے نو دے وچے نیک عمل باندے اللہ خوش علی کی ورمخ کی بکو اللہ تا ممکن دا اللہ رحم کی اس نے کمل لے. یو کس ہوئی چاہے اللہ ماہو پا جن کے انہیں کمل کرو، انہیں کمل میں داو چھے زمامو رو پلارو بڑھا گانو ما بگڑ چھے لے سرو لے او چھے ما خام ماس خوتن با مگڑ چھے لے را وستے او با ملوشے لے دلوم بے با ممو رو پلار لپے ورکل داغی نا پس ویم بچولا ورکول نامی عادتو. یو زل گیا نزدے نا وگڑ چھے لے را نلرے تلے وے چرالم داسې وخت و چې زما مور پلار اوده شوي و، ګډې چیلی مې ولوشلې، پی مې را جمع کړل او رالم مور پلار سر ته ودرېدم، خو هغې اوده پراته دي او بچی مې راغلل دی خپو کې مې رنګېږي، د لوګې جړا کوي، واړه واړه رنګېدل کوي. ما یې بچی چې ترسو مې مور پلار مخکې پی نیس کلیارې پورې تاسو له نه درکوم، اگر چې د طالبانو ته وایمه دا سړی ښه سړی خو سادام و، کله دې بچو لدا پی مخ کې ور کړی وي نو مور پلار به پی خپه شوي نو، یا د مور پلار یې څه جدا کړی وي او بچو له جدا ور کړی وي نو هم به مور پلار خپه شوي نو، خو د هغه یو اخلاص دی، دا د هغه دړه مینه ده. هغه وایي چې پروردګاره تر څو مې د مور پلار نه پی نی ور کړی نو د هغې نه پس بچو له نه ورکوم، یا ته پاتې کیږي یا ته نه پاتې کیږي. وایي دقسې بچي رنګېدل رنګېدل ما نه ورکوم، مور پلار به مخکې کوم. وی چې مور پلار مې کله را ویښ شو نو هغې له مې پی ورکړل، چې هغې اوسکل د هغې نه پس مې بیا دې بچوله ورکړل. نو دی وی یا الله که دا کار ما خالص تا د رضا د وجې نه کړي، ځکه تا ویلي دي چې د مور او پلار احترام کوي او د مور او پلار قدر کوي، نو ما دا هر څه ستا په مخ کړي، نو خدایه که دا ما ستا په مخه او ستا د رضا دپاره کړي، الله یو کوټې غوندې دا تیږه وښویوه چې لږه یو کوټې رڼا خو را باندې ولګي. نوی اللہ کا تیگا اوڑا کولو لگا رانا پیو لگی دل گورا دا دا نیک عمل شو اللہ تے پیش کر یو وسیلے کا دا خپل نیک عمل دا غا نیک عمل پا برکت پی خود رانا لگو دا بل وچی رمام پا نیک عمل کردی دے وغا دا دی چھے مزدوران میں نیولیو چھے مالک روزگارو کے کارو کے مزدوریو کے اکاری ہو کچھ کلا مازیگاری شو ما دی مزدورانو لخپل مزدوری ورکولا نور واغشت او یو کس مزدوری و نغشت او لا خدای پاک دو سو کم دده دی سخو پاتی شو ما تا نخوی ما تا کور معلوم دی نی زی معلوم دی چور پسی و گردم یو مزدور و را روی و لارو تخته ما دا آغا آغا روجی مولا پا مزدوره که ایساب کلی و جتال و دوم را روجی در کن وی دا آغا آغا روجی دا ما پتی و پاگی که ولا ماو کرلی ازیاتی شوی بیا می ولاو کرلی بیا نورم زیاتې شوې بیا مې ولو کرلې بیا زیاتې شوې او په هغه روجو چې هغه کم شی د هغه پټې زما او محنت ما وکړه. دې زمانه کې خلک فصل سره سره او مزدوره او ټوله خواری کوي، محنت ما وکړه، هغه شی مې ولا زیات کړه، په هغې مې ولا ګډې چیلی واغېستې
شپون کې مې مولو نیو دې ډېره موده پس راغې ما ته وی چیر ورده ما تا سره یو وخت مزدوري کړې وه او د هغې هغه دیالې مې درسره کېده ما له خپله دیالې درکړه ما ورته وی چې د دې دیوال نه پورې غاړه چې دا څومره ګړې چیلې دي او د هغې شپونکې د غلام دا ټول ارسسته دي ما ته وی چې ته ما پورې ټوکې کې زما خو لږ شی کېده ما چې ستا لږ کېده خو ما دره ډېر کړی دی الله که دا ما ستا د رضا دپاره کړي نن خو خلک د مزدور دیالۍ ته مزدوري پیو کې بیا نه ورکوي حالانکه د دین مسله رونو ګورې دا ده نبی علیه السلام فرمایي چې د مزدور خوله نی اوچه شوې د هغې نه مخکې به ول مزدوري ورکوي د مزدور غریب پیسې نیول د دیالیمار پیسې نیول دا ډېر لوی سخت جرم او سخت ظلم دی د هغې غریب خو دغه 200 او 300 روپو ته کاتلې دا خو د خدای زه کله حیران شم ویم دا مزدوران دا د دیالۍ والا خلک خدای بس ته روزي ورکې نو الا 300 روپۍ درې نیم سوه مثلا 200 او 300 باندې کېږي سو یو ډاکټر که چاته پیښ شو نو یقین کوه چې د هغه غونډې میاشتې دیالۍ کې په یو ساعت کې دي بیماری پکې راتلی شي جامه شته غوړي شته د بچو جامې شته د دشته د بجلۍ بل شته نورې قصې پیسې شته خو زه چې دې دیالۍ مارو دې غریبانانو دې مزدورکارو ته وګورم دا مې نورم مضبوط یقین شي چې خدای روزي رسان ته بس ګنې دې دیالۍ ته چې وګورو نو د دې دیالۍ مارو جون غریبانانو پکې ګران دی بیا دا بارانونه چې شروع شي دې باران کې خو مزدوري نه دې باران کې به خواران دغسې په کور کې ناست هغوی به څه ګټي یې سب نه نو بیا دې باران کې شو زوی وته نه جوړه شي بل څه تکلیف پېښ شي دا خواران به څه کوي نن سبا خو څوک چاله قرض هم نه ورکوي چې قرض نه ولاړ نه دلته دکاندار قرض درکوي دکاندار غریب هم مجبوره دی د دنیا قرضونه په خلکو پورې څوک یې نه ورکوي مقصد د خبرې دا دی چې د دیالۍ مار خو لږ شی کېږي نو نبی علیه السلام فرمایي چې د مزدور مزدوري به ورکوي خو چې خولۍ نه وچه شی ولا ورکه زر ولا ورکه ماشومان بچي به ورته ناست دي ښځه به ورته ناست دي چې څه پیغوړي ولې اوسې ماښام دې ته نیک سړی وایي وایي دغه ټول وایي دغه ستا غروجې وایي دیالۍ به ما دله زیاته کړه او دغه ګډې چیلۍ او دغه مزدوران چې تینا ټول ستا دي دیم الله تعالی سوچت کوي یا الله که دا ما دا څه وکړل دا مې خالص تا د رضا دپاره کړی دي چې تب د مزدور په مزدورۍ خوشحالېږي ته په دې خوشحالېږي چې سړی مزدور سره او دیالۍ مار سره ښېګڼه وکړي الله دا تیګه لږه وښویوه چې هوا خو راباندې لږه ولګي نه هغه تیګه لږه نوره مو ښوی ده رڼا مو لګېده او هوا مو لګېده زه د مرګ هغه شیخ ولار ورو ورو ختم شو خو د وتو لاره بیا نشته دا بل کس وایي یا الله ما هم په ژوند کې یو نیک کار کړی و زما د ترې لور ډېره زیاته مې خوښه وه او ما ته یو ځل د ګناه مطالبه وکړه محتاجه وه د هغې پیسو تاجت وو ما ته یې وایي چې خسل اشرپۍ دې راکړئ دا پیسې نو بیا دا ګناه درسره کوم که دې نه پیدا کړی نه کوم وایي لاړم خواري مزدوري مې وکړه او سل اشرپۍ مې پوره کړې چې پیسې مې پوره کړې هغې سره مې یو ځای نیټه کړه چې دلته راشه پیسې دې واله هغه هغه پیسو لرله او پیسې مې وله ورکړې خو چې کله ما د ګناه اراده وکړه نو دا په یره شوه پره پیدو شوه نو ما ورته وایي چې ولې زه په زور خو تا سره دا ګناه نه کوم تا خو ما نه پیسې غوښتي دي او ما څونه محنت مزدوري خواري وکړه دا په لږه ما نه دي ګټلې دې له ما ډېره محنت او خواري کړې ده او دا پیسې دې له درکوم تا مطالبه کړه چې دا پیسې راکړه نو خو ما هغه پیسې برابر کړه نو سولې پکې تا خوا دېخوا کې وایي جنې زما د تللو په جړا شوه چې نه بالکل وعده مې درسره وعده ده خو دا اوره پیدم ځکه چې دا چل مې چېرته دا ګناه نه ده کړې د خدای نه یریږم الله نه یریږم مجبوره هم دې پیسو ته نو تا ته مې ځکه دا ټکی وي د مجبورۍ نه دا کار کوم نور مې په ژوند کې چېرته دا ګناه نه ده کړې الله نه یریږم چې ما سره به الله څه کوي وقی د مارونه چې سړی کوم وخت کې ګناه کوي د ګناه د بچ کېدو بهترینه نسخه دا ده چې هغې وخت کې الله په سر وګڼه چې ته خو دا ګناه کوم خو د ما نه خو د ما الله خبرېږي یو سړی چاله راغې یو ګناه ورته یاده کړه وایي دا ګناه د زمانه کېږي او زه د هغې نه نشم صبرېدې دم راته وخایه درود څه بل څه وخایه چې له دې ګناه نه پې زه صبر شم وایي نه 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 دم درته نه ښیم ګناه وکړه دا ګناه چې کوې دا کوه خو یو ځای درته ښیم هغه ځای کې وکړه بلکل پکې اسم نشته وایي کوم ځای دی وایي دا ګناه هغه ځای کې وکړه چې هلته هېڅوک هم نه وي هېڅوک هم هلته نه وي د شړه کې سوچ وکړه یو ځای ته ځي دلته خو څوک نشته بل خوا ځي وایي دلته خدای خوشته کنه که بل څوک نشته نو الله خوشته بس دا سوچ راغی چې بل ځای له لاړ بل څوک نشته خو الله خوشته
بیا سه موده پس مولانا صاحب دراغی وی سنگ چل دی وی باس گناه ختم شوا وی تاوی چه داسه جای که بچه ایسو کم نی که دا کوٹی گوٹ تا بنا نوی تیدم ما بوی چه دل تا که من لاشتا تا سر موعده کرو چه سوک نیل تا بدا گناه کن داسه زیشتا چل تا اللہ نی نشتا سره گناه که دا دی سوچ که که اغا اللہ چه زی پیدا کرد مال سونخ کل شکل لا کرد مال لا سونخ پیرا کرد پا دی لا سونخ بو که را طاقت پیرا کرد مال بچی را کردی او دا کما گناه چه پا کما اندامون و کم دام خدای را کردی دی او دا جزا و سزا مالکم دی او گورا چه دا گناه کم ما تا نیغ نیغ گوری ما نخبری گی بیا با دی گناه نکری بیا بیلکل قطن بنا کری نازینه و تاوی چه دا گناه می چه تا نده کری یریگم چه خدای با ما سرسکی دا سالی نیخ پاسه اللہ وی تا تا پتا و چه پا دی گناه زد قادر و ما دا گناه کولی شواب و ما ستا دا یاری نپری خودا باس زمستانا و یاری دم خوچه تد دمرا دا خدای دا یاریگی نزل دا خدای نوالی و نیاریگم اپیسی مو دا خیراتی ورکلو دقا سی درا پاسی دم ما دا تگوری پلوم بیجو ما چه دا نیکو برکات بشورو کلو دا تمیویلیو چی او سلی یو گنا تا کینی و کی او دا گنا دا خدای دا یاری پریدی دم نیکی دا دا گناه دا ناروان زان بچ کل دیکم ثواب دی دا هم نیکی دا وی خدای که دا گناه ما پریخی دست خالی استاد یاری نا او استاد وجه ما اللہ دا تیگه و غردوا که مونگ دا دیج غار نباروزو نو اللہ جلق ورک تیری تیگی لان دی پریوتا لار ورطا کولو شا دا بخاری شریف که امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا حدیث سوزای روڑی دی او دا حضور پاک مبارک حدیث دی نو پنیکه خدای دا دی پا دنیا که مجر ورکی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانه دا او جهادون شروع دی دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ زمانه که اسلام دیر جات خور شو دا ایران یو شازاده و دا بادشاز بیو چه اگر دیر زیاد تکلاو پا دی جنگونو که دا اگر مهارت منلی شویو چه اگر سر جنگ بنشو کولی دا جنگ یوازی دا افراد و سر تعلق نلری جنگ طاقتم غواری جنگ اسباب و وسلم غواری خو جنگ یو حکمت ملیم غواری یو سوچ و فکرم غواری یو سلی سر بڑیر وصلی او یو سلی سر بڑیر کسانی و دا اگر طریقه با غلط ایماتی بمونی او یو سلی سر با وصلن کمی افراد با موسر کمی کسان با کمی و اگر با چل وردی نو آبا با گتا کئی دا دا ایران شاداده چی و دا دیر زیاد جنگی ماهر او او دا بچی جنگ کو دا پا جن کچا جنگ نشو گتا لی او دا صحابه کرام و سلم چی و دا با کم زیاد جگل رالا بلا صحابه کرام بشیدن شو د دنیا به شیدان شو کله به صحابه ولا قم د دنیا ګیر کلا د بزانو تختو او کله به ته غلا قونی و حضرت عمر سیب تا خپل فوجی جرنیلان وی چې سیب د فلان کی شاهزاده د لاس خو مونږ ور کې ولاړ دنه مونږ د تنګ یو هغه له داسې تدبیرونو سکیمونا او طریقې ور دي چې د سر بسکو اتفاق یو جنگ و سره شو پاره کې دغه شاهزاده گرفتار شو اونې ویشو بس صحابه خوشحاله شو چې زه سړی خو مضبوط قابل جنگی ماهر دی او گرفتار هم کو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته پیش کړ حضرت عمر صاحب چې دا خو وجل غواړي دا اعلان خو هده متعلق خو فیصله ده چې دا به وجلو پرېږدو نه دته خو ده خو مونږ ته ډېر بی تاوان رسولی دی او که دا مو پرېښوده نو دی به بیا مونږ سره دغسې جګړې کوي دا وجنو دی یې ودرو جلاد ته یې توره راواله نو دا قانون دی چې د اسلام قانون دی چې یو سړی وجلی کېږي د هغه نه خلک تپوس کوي اوس هم دا پانسي چې کوي نو مخکې تپوس وکړي ستا په زړه سرمان شته که نشته عمر فاروق رضی الله عنه یې تپوس وکړه وایه که نه وجنو دی که په زړه سرمان یې نه وایه څه سوال جواب یې یاسي وی او صاحب یو ارمان او دونه هوښیار و وی یو ارمان مې پړه کې دی وی څه دی وی اوبه څکل غواړم تږې یم اوبه راته راوړه هغه ډېره ښه سړی یو شی جام اوبه والا راوړه اوبه یې والا راوړه چې اوبه یې راوړه د دې لاس کې ونیولې نو داسې دا لاس رپی دا اوبه رپی او دیم رپی عمر صاحب ورته وی ولې څکه کنه اوبه وی صاحب یارېږم وی څه نه یارېږې هسې نه چې دا اوبه زه دې خولې ته کړم او دا جلاد راباندې گزار ونه کړي دې وخت کې مې ونه وایي داسې یارې اخېستې یم حضرت عمر صاحب ورته وی مونږ د ظالمانو بادشاهانو غوندې بادشاهان نه یو ما دا له مهلت درکړه تر څو چې تا د اوبه نیس کړې دا اوبه چې دې لاس کړي تر سورې دا اوبه نیس کړي هغې پورې به دا جلاد تاله غزار نه درکوي اوبه اوس کا خب اطمینان سره بیا دې وجنو وی صاحب دا چې تا کومه خبره وکړه دا ټیک وې که دروغ وې وی نه دروغ ولې وې ټیک وې هم درته اوس کا دا اوبه هغې نه پس به دې اوبه دې نیس کړي نه دې و
بس هغه ډېر هوښیار وړی چالاک و، هغه هغه جام غونډ په اوبو په ځمکه توی کړې، جامې مو غورځو بیم توی کړې. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته دا ولې جام دی ولې توی کړ؟ بس اوس مې نشې وجلې، سنگ دی نشم وجلې. تا اوس په دې خپله خولې وي چې تا سورې د اوبه نیس کړې نو هغې پورې دې نه وجنم، اوبه خو لاړې ځمکې ته، دا خو زه نشم څکې. تا خپله ویلې خولې نه دې اوس دا خبره ایستله چې تر سورې د اوبه نیس کړې نو نه دې وجنم، نو دا اوبه زه څکې شم، خو لاړې ځمکې اوس څکلې، او په ځمکه توی شوې، خو ما توی کړلې نو ته مې اوس نشې وجلې. حضرت عمر صاحب داسې چلې را سره وکړ، دا ساجیب چل باز اس د سره سوک صحابه ته سه د سه کار دی جدا چل باز شاب جلات ته حکم کو چی وی وی جدا ملکی دا چلو نه کای. حضرت عمر صاحب نه ما د جب خبر دا بس ما په دې خله خبره کړی دا، او دې زنه وجنه بل موقع کې بچ ته ګیرم بیا وجنه اوس نه وجنه بس ما جبا کړی. او زمون سونه جبی دی، زه حیران پدیم چې زمون د مسلمانانو په خله کې دا جب سمره دی. من تا خو یو وخت کاریو پته نه لګي، دروغ او د دروغ او د پاسه دروغ، بیا د دروغ او د پاسه دروغ، بیا د دروغ او د پاسه دروغ، وعده او د وعدې د پاسه وعده، د وعدې د پاسه وعده، د وعدې د پاسه وعده، څومره ګناهونه دي. یو دروغ ځان له ګناه کبیره ده. نبی علیه السلام فرمایي وی د دروغ جن سړي د خولې نه چې کوم به بدبویي ځي نو یو میل دې فرشتې منډې وهي. څومره دروغ موږ وایو، موږ دا دروغ داسې یو جیس شیخ کاری. حالانکه حضور پاک فرمایی حدیث دی په ترمذی کې او په بخاری کې، نبی علیہ السلام فرمایی چې کوم انسان یو ځل دروغ ووایي الله فرشتو ته وایي خیر دی صبر وسره وکړئ، دوباره ووایي، درې باره ووایي، نو یې خدای سره هلته یو رجسټر پروت دی په هغې کې، هغه دروغجنو رجسټر دی، نو فرشتو ته وایي په هغه رجسټر کې ولی نوم ولیکئ. او چې بیا فرشتې یادی وایي فلانکې دروغجن، چې خدای پاک یادی نو فلانکې دروغجن. دا دروغ موږ ته هسې معمولي غوندې ښکاري، لګیا یو دروغ او دروغ دروغ، او بیا دروغ د پاسه دروغ. خو ډېر خلک چې څا پې قرض پورې دي دروغ به راته وایي، او دوکې به راسره کوي، نن درکوم او سبا، نن درکوم او سبا، نن درکوم او سبا. او نبی علیه السلام فرمایي لا دین لمن لا عهد له، چې کوم سړی د خپلې وعدې پابندي نه کوي د سر نه دل نشته، نه بې دینه سړی دی. دروغ نو هغه سړی شهزاده پیو، نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته ملګری وایي چې صاحب وجلې په کار دی وینا، ما ورسره وعده کړې ده رښتیا به ویم، وعده مې کړې ده اوس یې نه وایي، بله موقع کې به ګیرو بیا به ورسره ګورو. بې داسې پرېږدې ده خوشې کې اوس وجلې نه شم، هغه اوبه خو دې سکې نه شي، خو لاړې ځمکې راخ کې، او ما ویلي چې تر سورې دغه اوبه نیس کړې نه دی وجنم اوس ځه چې سږ یې خوشې کړه او پرې خواده، نو هغه لک نه ودرېدو. ورته وی عمر امیر المؤمنین زه مسلمان یم، او کلمې شهادت وی خدای مسلمان چاوته نه بخت وخت وی مسلمان دی کله سری ده نواله وی وینا هغه وخت کې اسلام ده کنه قبل او چې بیا به خلق وی چې په زور مسلمان شو، بیا به ټول عمر ماته دا پیغور کېده چې دا د زور د مخه مسلمان شو. اوس په خپل اختیار د خپل می وسته ما ته پته ولګېده چې اسلام او مسلمانی کم دین او کم مذهب دی، بازه مسلمان یم. نو خدای داری عمر د دا ولی نه کې د برکت نه کې وجلې ونه سپې او صلی به مړو کنه، خدای پاک ایمان ور نصیب کو. او د ایمان نه پس حضرت عمر رضی الله عنه د خپل جنگی چې کم اخدر مجاهدو د جنگ د معاملاتو یعنی د دفاع د محکمه مشیر مقرر کړ. اوس دن سبا چې وتا د دفاعی مشیر وي مشیر مقرر کو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمره جهادونه کول، د سره به مشوره کول، دغه به مشوره به عمل کو. په دې هندستان کې په یو علاقه کې کاندهله وته وي، د مولانا اشرف علی رحمت الله علیه چې کوم علاقه کې پاتې شوی، د مولانا اشرف مولانا ادریس رحمت الله علیه چې کوم علاقه کې پاتې شوی، کاندهله وته وي. در کاندهله کې د یو هندو د مسلمان په جګړه راله په ځمکه، هندو وی دا ځمکه زما ده، مسلمان وی زما ده. مسلمان چل وکړ چې د هندو رانه دا ځمکه قبضه نه کړي، هغه چغه کړې وي که دا ځمکه ما ته میلاو شو دا زما د جومات په جوړو، مطلب یې دا چې راشه خلک به ځان سره ملګري کړم.
هندو اعلان وکوي که دا ځمکه ما وګټله او ما قبضه کړه، زه پکې مندر جوړوم. خبره بل خوا لاړه، هلته مسلمان سره نور مسلمانان ودرېدل، هندو سره هندوان ودرېدل. مسلمان چل وکړه، هندو هم چل وکړه، که دا ځمکه مې قبضه کړم جومات جوړوم، هغه وایي که ما قبضه کړ مندر جوړوم د بوتانو. دې خوا مسلمانان اخو هندوان لویه پهنګامه جوړه شوه، او کاندېهله لویه علاقه لویه ذله لوی خار دی، جګړه جوړه شوه هندوان یو خو مسلمانان بل، خون خرابه او خون ډېرې جوړېدله. خبره لاړه ججله، چې ججله لاړه جج دواړه راغوښتل، مسلمان ته وي دا ځمکه ویده زما ده، او زه بې جومات جوړوم صاحب، د خدای کور پې جوړوم، ځان لې نه قبضه کوم. هندو ته وایي ستا څه خیال دی؟ وایي صاحب ځمکه زما ده، او زه ځان لې نه قبضه کوم، زه پې خپل عبادت خانه مندر جوړوم. او د دواړو د طرف نه مسلمانان هم راغلي دي، دا لټ ډک دي، هندوان هم راغلي دي، دا لټ ډک دي. هندو یو چل وکړ، هغه وایي داسې کار دی، جج ته وایي جج صاحب زه یو خبره کوم، وایي داسې کار دی چې د دې مسلمانانو یو عالم دی، یو مفتي صاحب دی، مفتي الهي بخش، ډېر نیک سړی دی، فیصله او پاغو زبست مولا د دوی لی مسلمان دی، ادي فیصله وکړي، هغه چې د چا په حق کې فیصله وکړه، که هغه وایي چې دا زما ده نو بس زما به شي، زه پې بندر جوړ کړم، او که هغه وایي چې دا د مسلمانانو ده نو بس مسلمانان دی، والي بیا چې څه پې کوي. مسلمانان خو خوشحاله شو، زندباد نارې لګاو شو، خوشحاله شو چې دا خیر ان شاء الله فیصله زمونږ ملا صاحب لراله. اوس ملا به څنګه ده ووایي چې په دې مندر جوړ کړه، که ځمکه زمونږ نم ده او د هندوم ده، نو ملا به مونږ لراکوي، ځکه مونږ په جومات جوړو، او که هندو لایوه که خو هندو خو به مندر جوړو. چې هغه هندو بارو وته نور هندوانو ورته وایي دا دې څه غلطي وکړه، د خدای نیک بخته دا دې څه وکړه، تا فیصله ملا نه ورکړه، اوس ملا به څه کوي؟ تا له به دا ځمکه درکوي، او که تا له درکوله مو څه نه درکوي، ځکه چې ته به مندر جوړی، سبا خو دغه ملا جامې وځي، ټول خلک به ورته وایي چې خکه ځمکه د هندو مرزا ولې ورکوله، هغه به مندر جوړوي، اوس مونږ په جومات جوړو. هغه هندو وایي چې یاره سړی ما ته نیک غوندې سړی ښکاره شو، نو او جنگ جوړېده، د هندوانو د مسلمانانو جنگ جوړېده، د قومیت جنگ جوړېده، د مذهب جنگ جوړېده، نو ما جنگ ختمولو دپاره دا سړی د الهي بخش چې دی مولانا صاحب ډېر نیک سړی دی، نو ما په دې وجه هغه ته خبره وسپارله، او جج د دواړو نه لیکل واغېستل. جج هم هندو، جج هم مسلمان، نو هندو خیر د هندوانو ډېر زیات ملامته که چې غلطي دې وکړه، اوس خو یې دله قطعا نه درکوي، دې نه ښه دا وه چې ورته ویلې چې د مسلمانانو شوه، ته پوس به دله څنګه درکوي؟ ته به مندر جوړی، نو دا خو د هغه نوم بدنامېږي. جج پکې تاریخ کې، خو هغه تاریخ له بیا د هندوان هم راغلي، له مسلمانان هم راغلي. مولانا صاحب چې مفتي الهي بخش رحمه الله هغه راوستو، جج ورته وایي دا سړي باندې ستا اعتماد دی، هندو ته وایي بیا اوسه وایي چې ده څه فیصله وکړه تا ته منظوري، بس وایي جی بالکل چې ده څه وایي ما ته منظور. مفتي الهي بخش جج ته وایي چې صاحب دا ځمکه د دې هندو ده، دا د مسلمان نه ده، د سپینګیري ما ته پته ده، ما ته دا هر څه معلوم دي، زمونږ دا مسلمان په غلطه دی، دا د هندو ده. جج ورته وایي چې مولانا صاحب دا چې رده شوه خو دی به پې مندر جوړوي، وایي د ده ځمکه ده، خوښه ده که مندر پې جوړوي او که کور پې جوړوي، دی کیسه دي. زمونږ خو نه وایي چې مونږ نه په زور نیسي، که زمونږ د مسلمانانو وو زمونږ نه په زور نیوله بیا به مونږ جګړه کوله. ته ما ته پدر دروغ ولې وایم؟ دروغ نه وایم، ما ته د مشرانو نه معلومه ده، او زما تر زور ټولو کې زه مشر یم، زه سپینګر یم، ما ژوند د دې ټولو نه زیات دی، عمر زیات دی، ما ته پته ده چې دا د هندو ده، او د هندو ځمکه ده، نو لږ مندرونه هندوانو په خپلو ځمکو کې جوړ کړی دي، دا چې خپل ملک ته د ځمکه ده که مندر پہ جوړوي او کار څه پکې. چې دا خبره یې وکړه، جج فیصله ولیکله، ناشنا فیصله جج ولیکله. دا انډیا د تاریخ داسې فیصله ده چې نن د ټول انډیا د قانون تاریخ سنهری الفاظ دی. جج اولیکل، جج اولیکل چی مسلمان ہار گیا اور اسلام جیت گیا. مسلمان خو بیلا دکھا چاہے پا غلط ہو، خو اسلام ہو گٹلا، اسلام رشتیا ہوئے، اسلام جگڑا ختم اگر رشتیا ہوئے، اسلام ہوئے چی رشتیا ہوایا کہ غزار پتا راجی ہو کستا پا پلار راجی ہو کر پا روڑ دی راجی ہو کر مسلمان راجی، نو مسلمان بیلا خو اسلام و گٹلا، خبر رشتیا اکلا، پرداری و نکلا، ظلم و نکلا، دا ظلم دی چی پدر ہوگا بل لگوئی کئی،
دا ظلم دی چې په دروغ را بل لپاره خبره کوي. اسلام وګټله مسلمان بیل او اسلام وګټله. چې دا خبره وکړله هغه هندو پاسید وی صاحب یو خبره در کوم. ادا وی دا ځمکه زما شوه. یو وی دا ځمکه ما د مسلمانانو توقف کړو په دې دوی جومات جوړ کړي. اسلام داسې مذهب لکه د دې مولانا الهي بخش چې دی زه د نن نه په دې عدالت کې کلمې طیبه ویم د اسلام راړو مسلمانېږم او د هغې هندو سره چې څومره ملګري په عدالت کې ولاړو ټول خدای مسلمانان کړ. دا اسلام دا دین دی دا مذهب دی. نن سبا چې د مسلمان خبرو ته خلک ګوري نو شته ایمان پرېږدي. د مسلمان چال ته چې خلک ګوري نو شته ایمان ورپسې پرېږدي. ابا داسې مسلمانانو چې جامع ته به دې قتل نه ته به مسلمانې دی. د هغې شکل ته به دې قتل نه ته به مسلمانې دی. د هغې کردار ته به کافر وقتل نو کافر به مسلمانې دی. نیکی چې ده که نه هغه نیکي وکړه او رښتیا خبره یې وکړه سچ رښتیا خبره پروردګار څومره فایده ورکړه دومره فایده ولا رب العالمین ورکړه چې ځمکه واپس جومات لم راله این دو مسلمان شو کاندهله کې لوی قوم دی دوانو خدای مسلمانان کړ. نو ډېر لوی خبره ده. یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی د دارالعلوم دیوبند د دارالعلوم دیوبند مدرس و مولانا لطف الله سهارنپوری. سهارنپور هم په انډیا کې یو لویه ذله ده او لویه علاقه ده. دارالعلوم دیوبند مدرس دی نو رښتیا خبره چېږي چې یو سړی په دارالعلوم دیوبند کې مدرس پاتې شي نو بس هغه نه به لوی سړی بل څوک دیوبند نه خو خدای تاسو ته ماویل ډېر لوی کار اخیستی. مولانا لطف الله سهارنپوری چېرته رشته دارانو کې واده و زنانې هغه واده له بوتلې پلوانې نو ټانګه ورته مونږ وایي هغې به ورته بګی وې پخوا د ټانګې په شکل کې یو بل شان ټانګې یو اکثر دوه اسونه ورته اچولي راچایږي ما ټانګې وکړل او په هغې کې د خپلې ټولې زنانه رشته دارانې کېنولې او د هغې د پاسې ښه مزیدار صادر یو ټاپ واچو. پخوا زمونږ په دې وطن کې یو کله دا ښځه واده شوه که نه او مور پلا پلار کره به تله نو ټانګه کې به شاته کېنوله او صادر به ورته ته وکړو داسې ده که نه او مخې ته به یې وله دغه پوچوان دغه چې کوم مینس کې سیټ دی نو په دې کې به یې پرده وتړله چې د مخکې د هم چاته نه ښکاري. داسې عجیبه دور مونږ لیدلی دی. شاته نه به هم پرده وه چې شاته نه هم څوک دا ناوې ونه ویني حالانکه ناوې به د لومبی ورځې ناوې نه وه درې څلور پنځه پې تېره شوې اومه به یې په اومه ورځ کوله. اومه اوس په لومبی ورځ کوي اومه ورته ځکه وایي چې دا به یې په اومه ورځ کوله. داسې وراله شاته به یې وله ښه مضبوط څادر وتړله چې په دې ناوې د چا نظر ونه لګي په میانځ کې به یې ماته څادر راښکړه. اوس خو لا تلی دي چې ناوې د مټه نیسې او زه موټر ته خېږم ویي ولې د مخ پېښ چا تړلي دي څه اخواشه په خپله ټقار کوي او د کور نه روځي او موټر ته خېږي. حیا چې سینګ د سړو د سترګو نه ختمه شوه دغه رنګې حیا د ښځو د سترګو نه هم ختمه شوې او حیا ډېر لوی شی الحیا نصف الایمان اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. حیا د ایمان نښه ده. خدای زموږ نه حیا نه لرې کوي. نو هغه ټانګه وله ونیوله او ټانګه کې دغه څادرونو ته یې چاپېره تاو کړل. زنانه خو چې واده لري جامې چي کالیګانه چي والی او ګوتې موتې په لاره ځي اوس ټانګه روانه ده. یو کوچوان دی او یو سره مولانا صاحب مخکې ناست دی. مولانا صاحب خو مخکې ناست دی او کوچوان هم ناست دی او زنانه نور په هغه پرده کې پټې روان ده که د علماو د کور د مولیانو د کور زنانه دي. لار کې ډاکوانو ټانګه ګیره کړه چې ټانګې سینګو چې وکتل چې کوچوان دی کوچوان خو پکې سه خو هسې هم کرای باندې خلک بودي او یو سپین ګیری دی هغه ته بابا راکوشه چې سینګې راکوس کړه وی دا چرته روان یې خو رښتیا خبر کې واده نه وی زنانې ټولې راکوزې کړه ډاکوانو سره هغه زمانه کې چې څه وسله وه تورې او یا څه ټوپک تماچې دونه لرې خبره هم نه هر څه چې وسره وی ټول شابه راکوز کړه او شارځای دی څوک شته هم نه وی صاحب غرض دې څه دی وی غرض هم دا دی چې مونږ ستا د دې زنانو ایاملو پیسې هم تېلو دو خبرې خو غږ به نه کېږي لومبې تا په توره ووجنه دي. مولانا لطف الله صاحب غریب لاسونه خپېله چېږي هغې ته وی ګورې یو درخواست ته کوم دس زه به د دې زنانو زموږ مخ اوسه پورې چا نه دي لیدلی د دې لاسونه چا نه دي لیدلی. دا یو عالم د کورنۍ دی او د قرآن شریف درسونه کوي.
جنکو تا و ماشومانو تا لگیا دی پا قرآن درسون لکی ترجمه خی او تازو مسلمانانیه نو دا خدای دا خاطر دا مال دا دا سر وعده کن چی دوی سر سمرک کالی دی دیتی را گندو مدر کن او دا خدای دا پاره دا قرآن استادانی دی دا خدای دا پاره دا پیغمبر دا دین استادانی دی او خلق و طالب در او بازا برباخی او دیر خلق و دا فیده رسی نو دا خدای دا پاره دی خوچالا من موسا پورا نری دیر دی اگر ما تی پرده تاو کرده دا واده لی بوزم نو دا خدای خاطر رو که ایه ماله او باقی چه سمره مال دی زیت را گوندو مو طول دل در کن آیا او داکو پا که دا سیخ ار قسمی یاری گونده واقش تاگوی دا بر تکفا وزا سوایو نا خوچه بابا گوری چه یو شیم دا نپاتی نشی و یو شیم هم نپاتی که گی پس ما پا دی سپینه گیر و پا دی پتکی تی مادو که چه سی طول دل در کن ای با چیک دا شابا را گونده نانو تاوی چه دا میرا بانیو که چه شابی چه سمره کالی دی سری طول دا گونده یو شیم هم نپریده اخوم دا غدا کور دا نانا وی دا خبری پا بندی وی چا والی را کزو لی چا بنگلی را کزو چا میل را کزو چا میخکی را کزو چا گوتی طولی ولی را گوند کن چی را گوند اکلل نو رومال که ولی اتلل رومال که تاسو خپل سوچه که سو مرگران خبرد واده لزی او بیا دا خپل لاس نکالی کزو لی جا دا غا والی کزو لی او دا ما شومان با موین پریده دینم را گوند که او پا رومال که ولی اتلل او دا مشران و داکو مشر لیوه که هدا والی او تاسو زری شکر گزاره ما چې ما د زنانو حیا محفوظ کړه د کالی واله د کوانو کالی واغشتل لاړ ټانګ روانه شو چې سمن دې ټانګ لاړه یو ماشوم جینې وا مولانا لطف الله صاحب ته وی بابا وی زمانه خو خیال نو یو کوټه غوندې ګوتمه په لاس کې پاتې شو داسې ګوتمه کې موږ سلې وته وایو سلې چې هغه کې سنی بابا دا کوټه غوندې سلې لاس کې پاتې شو و ما خو خیال نو الا بچی راکا ما وعده کلی دا الله اکبر شبا بچی راکا دا ما وعده کلی دا دروغ جن نشم دا سلی راکا اصلیتی واقشتا تانگی واتی او دریگا تانگی واتی بابا سکی دا یو پاکی بچ پاتی شکر و باسا وینا نا دروغ بدا ویم وعده می کلی دا دا ما پیغمبر فرمایی که کم انسان دا وعده خلاف ورزی که دا دین نشتا دا نبی دینا جول کن نما پیغمبر وی دروغ بنه وی رشتیا به که دروغ دی وی د خدای لعنت په باندې وریږي په خدای لعنت په ځان ورو الله بچی شاب راکا اگوت مې ته واغشتم او سپینګری دی غریب منډم نشي والے رو رو کونټه لا قیل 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 اقوال ته چغه وی هغه د اقوان وی ګنې صاحب او پاپا سره او یو ډاکو نه دا مورانا سپتا سودري ګدی ته مونږ څه نشي بیت څه چل دی وی لا یو شی پاتې دی دا والے اوهو دا اقوان درې دی اشیا ولا یو او وی جړل وتا مولانا لطف الله صاحب زویم دار العلوم دیوبند چه کم پیدا کردی دی نو مور روڑی بدا سی پیدا نکی دار العلوم دیوبند نپس خلق وی دادی و دادی و دادی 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 چه دا کم مدرسه بنیاد رسول الله مبارک خود دی کنا دا غینا با خدا دی لوی خیر امت ترسی و رسول دی انشاءالله لدی و جالی و تورا پی اے بچو دا یو گتما ما شو می سر پاتی و خیالی نو ما دا سر وعده کردی و او رشتیا با ام دروغ بنایم هان دا پکی والی څنګه واغشتا دا کوانا غلو چې کوم مشر یو دم حیران و درید بابا له ګذرې جام مرګرو ته وی دا مسلمان دی مونږ مسلمانان یو دین قران منی مونږ هم قران منو مونږ کافر نه یو هندوان نه یو سیکان نه یو مونږ مسلمانان یو دا کوا ټول مسلمانانو دیم خدای منی مونږ هم خدای منو دیم قران منی مونږ هم قران منو دیم پیغمبر منی مونږ هم پیغمبر منو دا بابا اسلام منی مونږ هم اسلام منو دیم جنت منی مونږ هم جنت منو دیم دوزخ منی مونږ هم دوزخ منو دیم د قبر عذاب منی مونږ هم د قبر عذاب منو دی د خدای نه سم یاری یریږي مونږ په خدای سونه ډاډه یو دی سمره د خدای نه یریږي دی خپو ته وګوره لاسونو رپېدو ته وګوره او دی ماشومانو بچونه چې دا مال کم راغون خو چې هغوی باندې به کم حال تېرېږي هغه واده له روان دي او دا دی جاړي راته چې ما نه دروغ وشو ما نه دوکه وشوه په تېر کې رانه یو ګوتمه پاتې شوه دومره د خدای نه په د پړه کې یره ده زمونږ په خوله کې د خپه په خوله کې د په زړه کې د خدای یره نشته من مسلمانان دی من خدای نه منو دا به څه کېږي اکالي غوڼ را واغېشتل واپس یې مولانا صاحب له ورکړل مولانا صاحب واخله دا کالي دی او مولانا صاحب کور راته خالي زمونږ د توبې آینده دپاره به مونږ نغلا کو نه به ډاکه کړو بس ټول د غلو چې څومره ګروپ و خدای پاک توبه ګار کړل او دغه ګروپ بیا راغی د مولانا صاحب په لاس یې بیعت وکړ او مولانا صاحب چې څومره خلکو نه مونږ ډاکې کړي دي مونږ به خواري کوو مزدوري به کوو پلشې به تاسو واپس کوو نه نه کې ډېر لوی برکات تېر وو مونږ له سوچ نه کوو بخاری شریف کې یو حدیث دی ډېر مزیدار پیغمبر مبارک وینا خو هر یوه د کاڼي کرخه ده
او دا ډېره عجیبه ده. وي د دنیا د دې مصیبتونو او د نیکو د ګناهونو یو مثال نبی علیه السلام ورکړ. یو انسان دی چې د هغه غاړې ته د اوسپنې یو کمیس پروت وي، او دا کمیس داسې چې دلته پکې لاسونه هم ګیري، او دا کمیس یې د مری ته نښتي، لاس یې هم پکې ګیر دي، سینه هم پکې ګیره ده، ملا هم پکې ګیره ده، او کمیس هم د اوسپنې دی. دې زور لګی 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 خو کمیس نه لرکیږي، بلکې کمیس نور هم دې مری ته جوختیږي، دې وجې نه پرېږدي نه. نو دې صدقه ورکړي، چې صدقه ورکړي نو هغه د کمیس یوه کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو بله کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو بله کړی کولو شي، نو بیا صدقه ورکړي نو د کمیس ټولې کړی کولو شي، او کمیس ته خپو ته وغورځېږي، بس سینه ازاده شوه، لاس هم ازاد شو، دې هم ازاد شو. او چې کم سړی بخیل دې صدقه نه ورکوي، نو هغه زور لګی چې په زور د اوسپنې دا کمیس ځان نه وباسم، خو په زور یې نشیستی. نو علما وایي ویل د دې مثال مقصد څه دی؟ د دې کمیس مثال د دنیا د آفتونو د مصیبتونو دی. هر سړی د دنیا په مصیبتونو په آفتونو کې گرفتار دی. څوک د مال په تکلیف کې گرفتار دی، مالی تاوان. څوک د بدن په تکلیف کې گرفتار دی، ښځه نه جوړه، مور نه جوړه، زوی نه جوړه، پلار نه جوړه. څوک په مقدمو په تکلیف کې گرفتار دی، څوک په بل ضرر او تکلیف کې گرفتار دی. دا کمیس د دنیا د مصیبتونو دی. د سړي دې سینې ته او دې لاسونو ته او دې غاړې ته ورجوخ شوي دي، ور پراته دي. دا د مصیبتونو د تکلیفونو کمیس به په څه ختمیږي؟ دا به د صدقې او په نیکې ختمیږي. الصدقه ترد البلا. نو مسلمان چې صدقه ورکړي او خیرات وکړي، نو دا مصیبتونه به د خدای لرې کړي، دا تکلیفونه به د خدای پاک لرې کړي. او چې کوم سړی بخیل دی، هغه خو صدقه او خیرات نه کوي، نو په زور دا تکلیف لر کوي، خو په زور نه ختمیږي. موږ د دنیا دا مصیبتونه او آفتونه په زورونه لر کوو، دا په زورونه نه لر کېږي. دا تکلیف راوستی الله دی، ختمی به سوکو الله. او الله چې په کوم څیز خوشحالیږي، هغه کار وکړه، مصیبت به لر کېږي. د دنیا اسباب هم شته، هغه هم استعماله، لیکن بنیادی څیز دا دی چې تکلیف راوستی الله دی. وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. الله وی چې زه کوم مصیبت راولم، بې زمانه بل څوک نشي درکولی. وَيُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. الله وی چې زه چاته خیر رسوم، زما خیر څوک نشي بندولی. دا مصیبتونه نبی علیہ السلام عائشه صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حضبه امن فضع الى الصلاة. چکلب علیہ السلام بعد سو تکلیف راغی، مستبود رید فمونگ چی تکلیف راشی، مونگ ویر شورو، مونگ سر مخوا، مونگ جامیش لو، مونگ خیرے کو، مونگ چغی و مونگ کنزل کو، مونگ توپک دا گوتی کو، کوتک دا گوتی کو، پا حضور پاکی با تکلیف راغی، فضع الى الصلاة حیبت سر با ماندتا ادھرے دو دو رکا تنفل بے پرد اللہ تا رجوع کا خبر ختم شو. صلاة توبہ نا گناہ دے و گٹلا زر صلاة توبہ و کا صلاة حاجت تا لے پا حدیثو کی منتا نبی علیہ السلام ندے خود لے یو مقصد دیوے وغا نپورا کی دو رکا تا صلاة حاجت و کا دی بختمی نو گورا پیغمبر علیہ السلام چی منتا سخود لے دیخو خیر پا غیر کے دے کرا نو خیرم پا دقہ کے دے کہ تکلیف اللہ راستے دے، بیماری اللہ راستے دا، مقدمہ اللہ جوڑا کرے دا، دا گاونڈی ضرر دا تا خدا جوڑ کرے دے، پا غم کے خدا چولے، تنشن پریشانی اللہ جوڑا کرے دا، دا او سبب تے، سبب استا گناہ دا، نو اس بدا ختمی گی پدے چھے اللہ خوشحالہ کے، اللہ خوشحالی گی پنے کے، نیکیو کا، بس خدا بہلے لے کے، مون نیکی تا شا کرے دا، پیسے ورکو دا دنیا پیسے جج لم ورکو، دا دنیا پیسے سرکاری افسر لم ورکو، دا دنیا پیسے ڈاکٹر لم ورکو، دا دنیا پیسے پرشوتونو پا سپارشونو کم لگو، خدا تم شا کرے دا، خدا تم اخ کول پکار دا، خدا دا دی عرصی خالق و مالک گردول پکار دا، دی عرصی خالق و مالک والا دا، رونو نیکیو کے لگون دا، میرا بانیو کے، صدقہ ورکے، خیراتو کے، پدے متنگے گے پا صدقہ و پا خیرات، دامو آجی صدقے سے زمان مال کب شو. قرآن رشتیا وی رونو، قرآن وی چه صدقے سر مال جاتی گی، یمحق اللہ الربا و یرب الصدقہ. سبر چی سود کے دا مال برکت بختمی گی، او چی صدقہ ور کے دا مال برکت بزیاتی گی. صدقہ خو ظاہر کی مال کم کی، خو پا حقیقت کی پا مال کی برکت پیدا کی. صدقہ ور کوا، منس کوا، نفل کوا، فزول گردی دو نسمت پلا رضی تسبیح لولا الہ الا اللہ. مسلمان د سره زیاته وک ظلم وک ټوپک کو تک تمل اس کوا، خدای تو درېگا، الله تو درېگا، درکا تنفل کا، الله ز خدای کمزور يم ز خدای د ټوپک کو تک جواب نشم ورکول. نما خوتی زما خو ټوپک نشتا، زما خو کو تک نشتا، خدای زما خوتی،
دخل کو ٹوپک دے دخل کو کوتک دے اللہ زمانہ ٹوپک سے نہ کوتک زمانے ہوتے دخل کو مقدمی دے سفارش نہ دے رشوت نہ دے اللہ زمانہ سفارش رشوت دے زمانہ ہوتے ادھر گا اللہ تدور کا تنا فکر تو گورا کہ اللہ دی مدد کئی کہ نہ کہی خدے بڑی مدد ہو جو سڑے پلارا روان پہ یو سفر ہے تاجر تجارت پیشہ سڑے دے پلا رضی روان دے یا ڈاکو سر میلاو شو خدا تا پتہ نہ ہو چاہے ڈاکو دے یہ سوداگر سر اس دے خپل پا اس دی دا ڈاکو تو چر تا دے پلان کے علاقے تا اما بزان سر بونے دے کری بدر کم اگوی دے رکھا دا مرگری منشت دا مرگری شو زان سر شاہ تا پا اس باندے کیے نہ ہو قریب ہم تودا نوالا مو دلاری مرگری بمیم شے چھے تلل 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 نو سوداگر پا عام الار تا چکم جاری لارا وا دا ڈاکو تا ویدا سے وقت پدی لارا مزا دا پدی لار لار شا او دی دا ماتا نا معلوم دا ڈاکو تا ویدا ماتا معلوم دا لندم دا نزدی دا او پدی لارا گیا گانم دیر دینو اس پدی وگی کی گیم نا او بمشتا سوری مشتا سوداگر غریب خون ایک سالی خوص سالی اگر ویدا دا لار بی مرگری دی او زم یاویم دیم یاو دی ماتا سوی دی شی بس باغ لار روان شو دلل تلل تلل اغلار پی او زنگل ختم شو مخ کی لار نشتا سوداگر وته ویل کا ته تا کم دے ترا واستم بٹ دا کو دا اسنا ٹوک کلو دا اس پڑے کلا کو نیو او دے شا کی دلتے او خنجر ور کڑو دا دو مخی دی چاڑو اگے چتا کلا او سوداگر تا وی کو دے گدا اسنا داس نے غریب کس او وی وام دیوس او سوداگر وتی ما سلا وے غرض دے پ پیسو کرے او پ دولت کرے نو چدا ما سره سمره سامان دے دا ټول والا ته پیشو کار دے پیشا ما وجلو کی دے سفیدہ دا اغه وینه لوم به بتا وجنم اغه نه پس به سامان لم که تاسو پرې دم خو دما ارسخ کاره کیږي سبب را پس بیا بل مرضی بل بم راضی نه لري پرې دم لوم به بتا وجنم سوداګر غریب پر پیدا شو وی خله یو دو رکات او نفل او مهلت راکې دو رکات او کو اغه لو ته یو کوي خندل داسې قهقهه والا وی دا دی خوا چې کمډو کې پراته دا ګوره کوپړې پرتی دی او دا اډو کې پندې پراته دي وې دې خلک هم ډېر منځونه کړی دي خدا را نمون نه بچ کړي د تلم پکې او دوه رکعت او کا منځو کا شب زر تکړه شه دې غریب په منځو درې ده نو منځ خو دا سه وخت کې د یاري وخت کې چاله منځ کوم دی راځي بس صرف یو آیات خلې لراغه ام یجیب المضطر اذا دعاه دام د آیت سره پورا آیت نه دی مقصد دا دی چې خدای محتاج سره تا تا سوالو کی نو دا غد بل سوک نشتا چی سوال والا قبول کی سوک بیدا سے چی محتاج انسان سر مددو کی چی دا محتاج خدای تا چیغی کی بل سوک دا مدد شتا نا خدای یو تے دا یو رکوٹ آیتی ہوئی یو زلی ہوئی بے ہوئی بے ہوئی نور فاتحم تیر دو سورتم تیر دو رکو سجدم تیر دو رونو گوری دا حقیقت دے دکلو ایمان دا سے زان لشم سوچ کشم زیم خدای خرا چی تے هر کې ته یم مونږ ربي چې هر څومره تکلیف په سړی راشي نو پروردګار شته لاس وته اوچت کی خدایا زمون خو ټوپک تماچه نشتا مونږ له چلم نه راځي زمون خو د مقدمه په چلم نه پويږو پروردګار ته یې الله ته یې نو خدای ګورې د مظلوم بدل اخلي مقور کوي د حضور پاک سخت دشمن او ابو جهل دیار لسکاله ولا مقور کنه راویل نو ما تا خو د پیغمبر علی السلام نه زیات خدای ته نیاز بین نه یو او زمان استاد دشمن خوب دا پیغمبر دا دشمن نزیاد خدای تا دا خدای نلری نی دیار نسکال اغلا صبر کرو نو گوری یادو ساتی رونو گوری دار دارتی دا مظلوم دا آه نا نبی علیہ السلام فرمایی چی دا مظلوم آه دا خدای دربار که سم رزر رسیگی نو دم را بلشین رسیگی دین ازان ساتا بحر که ابدد آیت وی چی خدایا چی آوازو کم زم محتاج امنو سوکتی چی دا ما آواز با قبول کی بیستانا دا مدریز علیوی دے که تک تک ناریشیو از شاہ سوار راغی تو فرمان دا ولارم او شاہ سوار راتلو سرا کہ دی دا کو اولی دا دی ما دی پرے خود مغت مخامخ شو شاہ سوار فورن دا اسنا ناکو شو نیزا و سرا وا او پا نیزا چه تس شو دا داکو یو او دا سی او او چه پا دی داکو اور بل شو او سوزید شاہ سوار دا اسنا ناکو شو نیزا و سرا دا ما تاو درے دا پرے خود چه خدای دا سوکو تو سوکے وی ما تے ویدہ دا غایات غلامیم چیتا ہوئے دا امن یجیب المستر اذا دعا دا دے غلامیم کم زین را لے وی چیتا دا آیتو ویدہ پا وم اسمان کیوں
الله وی سوک بدا ما دی بنده مدد لدار شما وی اللہ زر چی دویم زل دیوی نو پر انبی اسمان کیوں او چی پدریم زل میوی نو دقا تر رو رسید مدد کون کی سوک تی اللہ دی نیکیو کا چی قار قسمت تکلیف مصیبت تا او رسید بدا غی علاج پدا قصیص کرے چی تخلی تر رجوع کا بس نینا بہترین شیبل نشت اللہ تر رجوع کا بس تر حضور پاک طریقہ دا چھے نبی علیہ السلام تب ہر قسم تکلیف پریشانی رالا فوراً بے اللہ ترجو کولا توبہ باسد گناہ نا خدا ایک کذیر پسی گناہ رانی ولی نمات توبہ دا دنیا کے خام خاصلی سے گناہ کی نوال لے رونی سی او کلا گناہ نی اسے والا خدا پاک لگا زورونا پا دنیا کی ورکی گناہ تیرا جائے فوراً اللہ ترجو کوا صدقہ کوا موری سے دیزمون خدا پاک بخی چھے منکی بسوک ناجولا شکنا اگر بچے یواز علاج مکوے و سوکار کوے یو دم دم چاہتا وای چی در باندے چی دویم صدقہ کوئے لگا گوندے او دریم علاجم کوئے علاجم سنت دے نو دا صدقہ کل شو ذکر کل شو درود شریف ویل شو نفل منس کل شو دا نیکی ری پر یہ بخودے پر دنیا کیم اجر در کئی پا آخرت کیم اجر در کئی او چی سوڑا پریشانے مصیبتوں نے تکلیفوں نے دی دا ایمان گورا دے سر مضبوط عقیدہ بم ساتے گورے دا بدی ایمان او یقینی چی دا عرص خدای را وجی لرکون کے بیسو کی اللہ اللہ بدر کئی او اللہ بدر کئی چی خوشحال شی او خوشحالی گئی اللہ پنے کو نے انشاءاللہ پنے کے خطا سٹول پی جانے مادہ تا بار بار ہوئے ہر آگا کار کوئے چی پہ اللہ خوشحالی گئی ہر آگا کار چستا پکی کرون روپے گٹی ہو اللہ پہ خپ کی گئی لالے پی تکا خدای بے دبل دینا در کئی دو کہ رب العالمین زمونگ دیر خیر نصیب کے خدای مونگ دے نیکو توفیق را کی اللہ آگا کار زمونگ دے لاس جب نوالی جتا پہ خوشحالی گئی اللہ چی پہ کم کار تخپ کی گئی زمونگ تے زلط طور کے خدای مریضان نم شفا ور کے دمو د جمی باندې دوستان مریضان دي خصوصا د مونږه نسولار او بیمار دي دا وته کې خدای پاک ولې شفاء ورته څومره قرضداران دي الله قرضونه اخلاص کړي دا چا اولاد نشته الله نارینه اولاد ولا ورکي سو په پریشانو ټنشنونو کې مبتلا دي هغه الله خوشاله بدل کړي خدای د مخلوق ته شر نه مساته د دنیا او د اخر د غضب او قهر نه مساته د دنیا او د اخر خیر هم نصیب کړي باندې دوستان دي په خبر کې زمونږه غیم سټې ټلیفونونه کړي دعاګانې دي الله دې ور دعاګانې قبول کړي الله دې دوستانو چې دا چا په زړه کې صحه جت خدای ته ولا پوره کړي کم دوستان چې لری لری زینه په دې باران کې راغلي دي په یو قدم ولا جرونه ورکړي د نبی علیہ السلام اتباع مو نصیب کړي او خدای د پیغمبر علیہ السلام د اختلافاتو نه مساته دا غي په نقش قدم هم روان کړي اخر وخت کې په خلیله کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله دین دعا غوړي بچی نشتا الله دې ولا نارینه اولاد ورکړي دا دا پلار بیمار دے اللہ دے والا روخ صحت ورکی او دا خیر شیراس خنم دی خیر دی خواب بد ندی جا نماز اسری کول جائز دی او خیر کی اسری کے صفا بشی نیغ بشی او دا یو سلی گاڑی اغشتی دی بل پی بلا پیسی لگوری دی او نو چې بس پیسے په شریکا چې څومره پیسے پکې د چا باندې چې څومره ګټه کوي ابل هغه خپلو پیسو مطابق هغه خپله ګټه لی لکه مثلا په درې لکه د سوزکې واقع دوه لکه پیغو لګولې یا په دوه لکه سوزکې واقع دوه لکه پیغو لګولې نو په شریکه شو چې خرڅ چې نیمې پیسې نیم دی نیم د یو نیم د بل او چې کرۍ کوي ګټه کوي نو نیم د یو نیم د بل شرکت دی ته وایي باتروم کې چرندام کېږي ډېر خلک باتروم کې چرندام نه کېږي ځکه چې دا مخکلمه نشي ویلې زمونږ په دې وطن کې چې دا کوم باتروومونه دي نو دی کې د غسل متیازو ځای وي او چرندام اصل ښه خو دا ده چې کوم ځای د متیازو دپاره مختص دی نو هلته د خدای ذکر منه دی نو چرندام دې داسې ځای کې وکړي چې کوم ځای کې د متیازو دپاره نه وي خو زمونږ دا غسل خانې داسې جوړې دي چې باتروم لږ کولو وي او دسمات زیات پکې جدای بلغې کې او دسمات هم نه ټینګېږي هغه اوبو سره ختم شي او صفائی بوی هم پکې نه پاتې کېږي نو خیر چې اراد نه پکې کولې شي دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں شکریہ